شیخ صاحب محترم د قرباني هغه شرعیه د فقهاو په اصطلاح کې حکم څه دی؟ دا فرضي دی، سنت دی، مستحب دی، څه حکم دی د قرباني؟ په دې باب کې د اهل علم اختلاف دی، لیکن راجح او بهتر قول دا دی چې دا واجب ده، ځکه دلایل په دې باب باندې ډیر دي. اگر که بعض علماو د سنتیت حکم کړی دی، وجه دا ده چول په دې باندې د الله رب العالمین حکم دی. مخکې موږ ذکر کو او دا د اصول فقه قاعده ده چې امر د پاره د وجوب راځي تر څو پورې چې قرینه صارفه موجوده نه وي. همداسې د الله د رسول حکم دی او د الله د رسول امر د پاره د وجوب راځي تر څو چې قرینه صارفه موجوده نه وي. د دې نه ډېر سخت هغه دا دی چې حدیث امام ترمذی رحمه الله نقل کړی دی په صحیح سند باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من کان له سعه فلم یضحي فلا یقربن مصلانا. څوک چې طاقت مالی لري او هغه قرباني ونه کړي نو هغه د زموږ د مسلمانانو عیدګاه ته نه راځي. یعنې د الله رسول هغه انسان د خپل عیدګاه د مسلمانانو د عیدګاه نه منع کوي، څوک چې قرباني نه کوي. معلومیږي دا چې دا یو واجب حکم دی. داسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: علی کل اهل بیت فی کل عام اضحیه. هر کور والا باندې په هر کال کې اضحیه ده، علی د وجوب او د الزام د پاره راځي. همداسې مستمر عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې هغه به قرباني کول او قرباني به نه پرېښودله. نو دا ټول دلایل دي چې قرباني ډیره لازم ده او دا قول راجح دی چې قرباني واجب ده، په غیر د ضرورت او عذر شرعي نه د دې پرېښودل پکار نه دي. Don't forget to like, share and subscribe. Rana Studio Podcast.